کسو کوئی چیز سلفیه ما او زه آگا عقیده خپلول غواړم کما عقیده چې د قرآن او حدیث نه ثابته ده نو قرآن او حدیث کې دا دی چې په فرقو کې به نه تقسیمیږي په مذهبونو کې به نه تقسیمیږي په تنظیمونو کې به نه تقسیمیږي په جماعتونو کې به نه تقسیمیږي ولا تفرقوا اختلافات به نه پیدا کوي سلفی منهج داری زمانگا جون او مرک اگر دا اللہ دا پارا دے قل ان صلاتی ونسکی ومحیائی ومماتی للہ رب العالمین جون او مرک طول دا اللہ دا پارا لا شریک لہ چا اللہ سر بکی سوک شریک نشتی او چی کلتی و جماعت تاور ننواتی یو مذہب تاور ننواتی یو فرقی تاور ننواتی یو تنظیم تاور ننواتی نو بیا بتا داغ تنظیم دا پارا داغ پاٹی دا پارا دوستیم که او داغی دا پارا با دشمنیم که حالانکه منگ با دوستی و دشمنی دا چا دا پارا کو او دا اللہ دا پارا کو نو تب دیسی وی چیز مسلمانیم دا سلفیت پا منحجیم قرآن او حدیث منم او هر سڑی چی قرآن او حدیث منی پا پوہ دا سلف صالحینو داغمی ملگر داغمی رور دی کہ پا ہر جماعت کی دے سم رکھ کلے منحج دے او سم رکھ کلے مسلک دے دا چاہ سر الحمدللہ زمانگ تعصب نیشتی زمانگ تعصب اگر طول دا قرآن و دا حدیث تا پار دے منگ دا نوائیو چی زمانگ پلانے مشر دے جواندے راش راگ سر بیاتو کا منگ دا نوائی چی راش تا زمانگ سر تنظیم کی نوم ریجسٹر کا نا کسوک دا ہوئی چرا تاسو چی ہوئی چی منگ اہل سنتی ہو منگ اہل الحدیثی ہو منگ سلفیانی وری دا یو مذہب ندے تنظیم ندے جماعت ندے منگوائیو دا یو نظریہ دا یو عقیدہ دا اسی یو سڑے پا امریکہ کی دے او امدق نظریہ دا سلفی دے یو سڑے پا پاکستان کی دے دا نظریہ دا سلفی دے یو سڑے سعودی عرب کی دا نظریہ دا سلفی دے کہ غریب دے کہ مالدار دے کہ تور دے کہ سپین دے که زور آور ده که کم زور ده خوچی ده نظریه ده نو ده سره ده سلفی ده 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 قرآن و ده حدیث بلار ده نو منگه ده زین ده باده و مر ده باده و راشه زمان با جماعت که نوم ولی که ورنه ده قصه زمان سر نیشتی تاسو نظر و چور لوی اویه گوره چی کم خلق چی پا دی تنظیمونو کی دی او یا پا مذهبونو کی تقسیم شوی دی او یا پا فرقو کی تقسیم شوی دی نو دا گوی طول دوستی و دشمنی دی خپل مذہب دا پاری دی خپل فرقی دا پاری کاغا فقهی مذاہب دی او کاغا نور مذاہب دی او کاغا ہر تنظیم دی زی سوک تارگیٹ کو من خاص زی عام خبر کو چی زان بر تنظیم پرستینا جماعت پرستینا مذہب پرستینا یدی ہر سن بزان لری ساتی تا تا امام ابو بکر وی تمسک بحبل اللہ راونی سب پڑے دا اللہ پڑے دا اللہ حدیث تیر شو کتاب اللہ ہوا حبل اللہ قرآن راونی سا مضبوط حدیث راونی سا مضبوط او دا اعلانو کا دا اعلانو کا چی سوک دا قرآن و حدیث منی اگر زمان رو رو زمان مل گرے چی سوکم دا قرآن و حدیث منی اگر زمان رو رو دے او اگر زمان دا اگر زمان مل گرے او چی دی قرآن و دا حدیث نداری نسوک اخوا دیخوا کی گی اگر زمان نا اخوا دیخوا کی گی نو دا تعصب نیشتی منکی واس کدی فقی مذائب تو گوری احناف تو گورا بشوافع تو گورا حنابلا او دکشم مالکین طول تعصب دک پل مذہب دک پارا دی بلکہ قرآن و حدیث بتاوی را تاوی باز پکی قرآن و حدیث بتاوی را تاوی چی دا مذہب سر پیٹش او دا مذہب سرسیتش نو دا اگر نقصان دے گو را دا مذہب پرستے نو مسلمان شان بسی لکہ سنگ چی حدیث کی رازی بسی مسلم کی دا حدیث دی چی اللہ ستاسو دا پار دا خبر اقوی خی ان تعتصمو بحبل اللہ جمیعا ولا تفرق سنگ چی قرآن کی اللہ ویلی دا قشان دے حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی اللہ ستاسو دا پار دا خبر